الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دمنار خوگو دیدونکو، د خوږې ژبې زده کوونکو، د لوی رب العالمین نه امید لرم چې انشاءالله روغ او جوړ بستئ. خوږو دیدونکو، زموږ استاسو خپرونه نن انشاءالله العربية بين يدي کتاب څخه دریم کتاب الدرس الحادي عشر یولسم نمبر درس دی، څلور دیرشتم نمبر صفحه ده. په دې صفحه کې خوږو لیدونکو موږ سره دوه تمرینه دي، التدريب الثالث والتدريب الرابع. دریم تمرین کې څه غوښتنه کوي؟ اجب عن الاسئله التاليه باختصار، مختصر جوابونه وکړه د لاندې سوالونو. څلورم تمرین کې غوښتنه کوي لخص ما استمعت اليه من موضوع اداره الوقت، یو خلاصه ذکر کړه د هغې موضوع نه چې تا د ټیپ نه اورېدلې ده، یا د کتاب په اخره کې هغه موضوع لیکل شوې ده، په خپل عبارت باندې یو خلاصه هغه ولیکه. خوږو لیدونکو، دا دوه تمرینونه د ټیپ د درس سره تعلق ساتي. هغه درس موږ او تاسو اورېدلی و، بیا موږ او تاسو هماغه درس شرحه کوو، نیم هم شرحه کړی او نیم پاتې و. هغه درس موږ کوم ځای کې پیدا کولی شو؟ د کتاب په اخره کې، چې کوم موږ سره پخوانی چاپ دی، نو 390 نمبر صفحه یا 390 نمبر صفحه کې هغه درس لیکل شوی دی. هغه درس موږ او تاسو نیمه اغستی و او نیمه برخه یې پاتې وه. نن به انشاءالله موږ او تاسو چې ټیپ موږ ته کوم موضوع راکړې ده، نمایي به هغه شرحه کړو، بیا د هغه نه وروسته دغه دوه تمرینه چې دي دا حل کوو. تر کوم ځای پورې موږ درس اغستی و؟ الماحات مهمه، الماحات مهمه، تر دې ځای پورې مو اغستی، نن به دا اخلو. الماحات مهمه، الماحه ویل کېږي اشارې ته، مهم اشارات، چې انسان خپل وقت کنټرول کړي، منظم کړي او ډېره ګټه ترې واخلي، نو هغې دپاره مهم اشارات څه کوي دلته کوي. احبابي، اولا اقرا لكم القراءه والنص ثم اترجم لكم. اولا إدارة الوقت الناجحة، استمعوا أحبتي، إدارة الوقت الناجحة لا تعني بالضرورة تخفيض الوقت اللازم لتنفيذ كل نشاط معين، بل تعني قضاء الكميات المناسبة منه لكل نشاط. ثانيا، يستحيل أن تكون جميع الأعمال على درجة واحدة من الأهمية، وهذا يعني أنه لا بد من ترتيب الأولويات. ثالثا، عالج مضيعات الوقت بحلول جذرية لا وقتية. رابعا، تحكم في الوقت المطاح ولا تترك الوقت يتحكم فيك، وبادر بالأعمال وانتهذ الفرص. خامسا، إنما تكمل العقول بترك الفضول في القول أو الفعل. سادسا، ساعة وساعة، ينبغي للإنسان أن يجعل جزءا من وقته للترويح عن نفسه، لأن القلب إذا كل عمي، وينبغي أن يكون الترويح بشيء مفيد كقراءة الأدب والشعر والتاريخ، أو الرياضة المفيدة للجسم كالسباحة. قال أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه: إني لأستجم قلبي بالشيء من اللهو، ليكون أقوى لي على الحق. سابعا، وإذا كانت النفوس كبارا تعبت بمرادها الأجسام، فأصحاب الهمم العالية أو المشاريع الطموحة يتعبون أجسامهم، ولا تكفيهم الأوقات المطاحة لتحقيق كل طموحاتهم. ثامنا، لكل وقت ما يملأه من العمل، بمعنى أن لكل وقت واجباته، فإذا فعلت في غير وقتها ضاعت. تاسعا، الوقت قطار عابر لا ينتظر أحدا، فإن لم تركبه فاتك. عاشرة، تذكر أن أهم قاعدة في إدارة الوقت هي الانضباط الذاتي النابع من إرادة جبارة عازمة على الحفاظ على وقتها، متخطية كل العقبات التي تعترض طريقها. خجور دنكو دغا نمبحسو جتب ولا منتبين كلو لدي وزاحت كو
سوي الماحات مهمة مهم إشاري الماحة المفردة الماحات جمع رازي أول إشارة كسوي إدارة الوقت الناجحة وقت كنترول أول أغي منظم كول بكامية وطريقة باندي سنغ كوليش ولا تعني بالضرورة تخفيض الوقت اللازم وداس ضروري مهمة خبرة ندا تخفيض الوقت اللازم تخفيض والكيغي كتوالي تا كموالي تا تخفيض بمعنى باندي رازي شغل لازم وقت من دا غدا بارا كمكو لتنفيذ كل نشاط معين شبديك من هر يو قسم لائق كار فعال كار خكار سوكو أغسر تورس ونافيس كو بكي يعني دا كامياب وقت نده شو إنسان دي بلق وقت سوكي أغد راح كمكي أو هر يو كار دي ترسر تورسي بل تعيين قضاء الكميات المناسبة منه لكل نشاط بل كي دا مهمة خبر دا تعيين كولد هر هغه کار هغه کمیت اندازه ورکول مناسب د هر یو کار لپاره دا کار د لپاره دونه وخت پکار دی د کار لپاره دونه وخت پکار دی هغه کار لپاره هغه وخت پکار دی په دغه طریقه باندې د تسویل کیږي اداره الوقت الناجحه چې موږ هر یو کار لپاره سوکو معلوم وقت وټاکو لازم تلخلي پنځاخلي ګنټاخلي ورځخلي دغه کې موږ تاسو خپل وقت منظم کولای شو دویم کې سوي ثانیا يستحيل أن تكون جميع الأعمال على درجة واحدة من الأهمية ويستحيل دانا ممكن دا مستحيل إمكان نلري سشي أن تكون جميع الأعمال تشي طول كارونا على درجة واحدة من الأهمية طول با يولي والبانيشي طول با أول درجة بهندشي طول يوشانتي مهمشي نا ودا ممكن ندا تشي طول أعمال طول كارونا دي أغم مهمشي أو طول با أول زلباني مكرشي وهذا يعني أنه لا بد من ترتيب الأولويات. هاتش بيوزن لو نكون سوكو وترتيب ولا وركا. دا كارب دير مهم دا مخليك وربسي دا مهم دا وكا وربسي دا مهم دا وكا. أغا ترتيب دا أولويات ولا وركا أول دويم دريم. زيكا چه طول كارونا بيو وقت نتر ساركيجي. نو خق كامياب الشخص دا دي چه خبر وقت سنگ منظم كي يارا پا دي وقت دا كار مهم دي پا دي وقت دا مهم دي پا دي وقت دا مهم دي اغا سانتيا تا نگوري محبوبيت دا كار تا نگوري عاجل او غير عاجل تا نگوري چه مهم دي اقرا مخي كي ثالثا درهم كي سوي عالج مضيعات الوقت بحلول جزرية لا وقتية ومعالجة وكا مقابلة وكا علاج وكا مضيعات الوقت دو وقت دا زيكاولو وقت انسان ناس خرابيجي دا اغسا وكا مقابلة وكا علاج وكا سنجا وكم وبحلول جزرية ببنيادي كارنو باندي لا وقتية دس موقتي كارمكاوا وقت دا سرده دا مواجه راتنا دا وقشتا بسرب دا مختصر كار وكما اغا بنيادي كار ندي اغا كار وكا جاغا بنيادي وي چستا مستقبل کې تا ته ګټه ورسي ستا کورنۍ ته ګټه ورسي ټولنې ته ګټه ورسي امت ته ګټه ورسي وقت اس مزای کوي څلورم کې سوي تحکم فی الوقت المطاح تحکم ځان مسلط ک فی الوقت المطاح ممکن وقت کې تاسو وقت شته د امکان شته د وقت د سره فراخه د پاغه کې سو ک ځان مسلط ک په وقت باندې هغه وقت نه ګټه واخله فائده ته واخله ولا تترك الوقت يتحكم فيك وقد دس مبرد چاغه پتاکی پیسلوت دا غالبا مفهوم دا اغي قولم ده الوقت كالسيف ان لم تقطعه قطعك وقد دس مثال لري لكتورا کته د تور نه ګټه وانخلی دغه تور کې دیش داستا سر کټ کی وک تاسو تور په لاس کې د دشمن په نشه وجلې نو کته دغه تور دشمن ته لاس ته ونه تا کټ کی دا وقت مدقس مثال لته ګټه واخله فائدہ ته واخله خپل جون په جوړ کا او مته ګټه ورسه وقته ته ونه رسې دا وقت به تا داسې ځای کې سباله به انسان ارمان کوي به غرمان اس پلاس در نه ورځي مسوي تحکم فی الوقت المطاح ځان مسلط کا ځان غالب کا ځان زورور کا په هغه ممکن وقت کې چې تا سره کوم وقت دی ولا تترك الوقت يتحكم فيك او دسی ونه کی چې وقت تم دسی کلاواله ورکه پری دی چې هغه پتا کې به فیصله وکي یا پتا باندې غالب او زوره ورشي تا کمزور کی وبادر بالاعمال وانتهذ الفرص بادر کوشش وکا بادر الى الخير بادر الى بر الوالدين بادر الى الجماعه بادر الى الاعمال الخير خکرن زوکا جلتی وکا وانتهذ الفرص انتهز معنا اختنمها وبادر إليها
انتها ستر کیگی گٹ اغستل الفرص ویل کیگی وقتونو تا چانسونو تا فرصا وقت یا چانس تا ویل کیگی تا سر وقت شتا ده چانس دا وقت دل اللہ در کر لی اغنه گٹ واخلا وانتهی دل فرص فرصتون جمع فرص وانتهی دل فرص یعنی اغتنمها و بادر الیها پینزم که سوی انما تکمل العقول بترک الفضول فی القول او الفعل د انسان عقل کله کامل کیږي و چې کله انسان د فضول خبره پرې غوستلې بې ځایه خبره پرې غوستلې بې ځایه کارونه پرې غوستل چې پاغې سره د انسان وقت خرابېږي نو په دغه وخت کې د انسان د عقل څه شي هغه کامل او پوره شي. سادسا شپږم سوی و ساعت و ساعه دا وقت دا تقسیم کا ګنټه په ګنټه سات په سات باندې څه مقصد دی؟ یو سات کې دا کار وکړه. یو انسان طبیعتي کار دا دی چې همیش لپاره یو کار کوي پای کې ستړی کیږي نو څه ورته وایي؟ خیر دی یو ګنټه کار دا وکړه یو وقت دا کار وکړه بیا لږ شانتې ارام وکړه بل کار ته لاس واچوه تر څو چې دوباره ستا هغه کار ته شوق را پیدا شي. مطالعه کې وکړه یو ګنټه مطالعه وکړه ستړی شو ویلې پاڅېږه یو بل څه وکړه سپورټ وکړه منډه واخله لږ ارام وکړه یو دوه رکعته لمونځ وکړه تلاوت وکړه نو هغه به ستا دپاره څه شي بدن به دې چست چالاکه شي تبه بیت را شیخ خپل مطالعه تبکینی همدا قرنګ یو کار دی یو انسان وکړ سړی شو لار څو بل کار ته لاس واچو چې کله انسان په کار کې تغییر پیدا کړي انسان په بدن کې لږ چوس چالاکی را پیدا کړي یعنی ځکه وای ساعت و ساعه یو ګنټه یو کار کوا بل ګنټه بل کار کوا خپل وضاحت کوي. ينبغي للانسان ان يجعل جزءا من وقته للترويح عن نفسه ومناسب د پکار د انسان د پاره ان يجعل جزءا من وقته چې خپل وقت یو مختصره برخه وګرځي څه د پاره للترويح عن نفسه د ځان د آرام د پاره ځان لک دمه کې ترويح النفس سمانه ځان دمه کولو د پاره لان القلب اذا كل عمي كل تزر ستړي شي بدن ستړي شي نو بیا ډون شکار نه کوي سب نظر باندې مخ ته نه راځي نو سب کار دی. وينبغي ان يكون الترويح بشيء مفيد پکار د دې انسان لا چې ځان د مکه آرام کې په هغه سیس باندې چې هغه دې ته ګټه رسي فائدہ منوي لکه څه شي ک قراءه الادب والشعر والتاريخ یو کتاب دی راوخلي د ادب کتاب دی راوالي د شعر کتاب دی راوخلي تاریخ کتاب دی راوالي د پوخانی سلف او تاریخ دی وګوري اشعار دی وګوري ادب کتاب دی وګوري نو په دې سره انسان ته یو قسم راحت ملاويږي. بعضی خلک مطالعه د یو کتاب زیاته وکړي ستړي شي ناغه تداوی خیر د کتاب بدل کا یو د واقعاتو کتاب راواله شعر کتاب راواله د لغاتو کتاب راواله سیرت کتاب راواله نو چې یو ګنټه هغه دی وګتل تاسو به ته شوق پیدا کیږي خپل مطالعه ته کله داسې ځان د مکه او رياضه المفيده للجسم یا پاسه ګه سپورت وکه رياضه لوبه کول سپورت کول المفيده خوغه لوبه وکه چې ستا بدن ته فایده ورسیږي منډه پکیوي ذهن پکې آرام شي دا لوبه هم انسان د پاره ډیره ګټه رسوي ځکه چې انسان کله کارونه کوي د کارونه سره الله رب العالمین خامخا یو غم تړلې وي لکه مشکلات پکې وي نو انسان په دې باندې ستړی شي ذهن درون شي دماغ درانه شي نو که دا انسان لږ آرام وکړي لږ لوبه وکړي لږ منډه وي هغه فکر سوچ څه کیږي هغه بدلیږي نو صحت ته هغه ګټه رسوي. نو دلته کتاب والا داسې وایي او الرياضه المفيده للجسم هغه سپورت وکړه هغه لوبه وکړه چې ستا بدن ته فایده رسوي منډه ووهه والیبال وکړه فوټبال وکړه بله لوبه وي خو چې حلاله لوبه وي مونځ پکې نه ضایع کیږي ډېر وخت پکې نه وي قمار پکې نه وي لهو لعب بې ځایه نه وي. بعضې خلک لوبې کوي لکه مثال قمار شو یا دا نور لوبې شولې هیڅ قسمه بدن ته فایده پکې نه رسیږي او وقت په هغې باندې ضایع کیږي. نو دغسې مفید د لوبه به کمه وي یو مثال یې ورکړلې که سباحه تې لمبه ووهه نو لمبا به هم زده کړي بدن ته به دې آرام هم ورسیږي سپورت به دې هم وشي په سخته کې به دې کله په کار هم شي. قال ابو الدرداء رضی الله تعالی عنه د دې خبرې دپاره د یو صحابي قول تایید راولي سوی انی لاستجم قلبی بشیء ابو الدرداء رضی الله تعالی عنه فرمای انی لاستجم زه خامخا ځان ته راحت ورکوم استجم ځان ته راحت ورکوم دمه ورکوم خپل زړه ته بشیء په یو څه باندې من اللهو لهو دلته هغه څه ته ویل کیږي چې انسان ته لذت ورکوي اللهو شیء یتلذذ به الانسان ویروح به عن نفسه داسې لهوه کومه
چې زه پکې خوند هم حاصل کما او زما بدن ته لږ راحت ملاو شي، لوبه وکم، منډه وکم، داسې بل کار وکم. ځکه چې هغه صحابه و، د هغه کار به همیش دپاره په دین کې و، ټول سوچ به آخرت ته و. نو کله کله به چې هغه لږ منډه ووهله یا به د دنیا یو کار وکړو، نو هغه ته به دیو په لهوه نیت باندې کتلو. او نن سبا لهوه او دا خو هغه دي چې هغه کې بالکل نه دنیاوي فایده وي، نه اخروي فایده وي، نه د جسم فایده وي، بلکې هسې وقت ضای کول دي. خو هغه وخت کې اللهوه دا وه چې دین کار به نه و، عبادت کار به نه و، د دنیا کار کې به ځان مصروفه کوم. ليكون اقوى لي على الحق، او بیا خصوصا ابو درداء رضی الله عنه خو ډېر زیات سختریزه و، هغه به بالکل د دنیا په یو سي کې به هم ډېر ګوتې نه وهلې. تر دې چې چا به مال جمع کول ډېر، نو دې ته به هم په بد نظر باندې کتله. دا د هغه یو خپل نظر و، شخصي نظر و. نو لهوه د هغې په نسب باندې څه وه؟ لږ شانتې آرام کول، یا خوب کول، یا بله طریقه باندې. دا څه دپاره؟ ليكون اقوى لي على الحق، و دا دې دپاره کومه چې زه په حق باندې کلک ودرېږم، عبادت باندې کلک ودرېږم، مونځ کوم چې هغه دپاره چس چالای کړم. ليكون اقوى لي على الحق، دا لږ لږ څه کار کوم لهوه، دا په دې خاطر باندې چې په حق باندې کلک ودرېږم. اووم نمبر کې څه وایي؟ وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. وقد مزكوا ولي دا د بي ځای خلکو کار دي، هغه خلکو چې هغه همت نه لري داغي خلکو کار دي. اما چې کم خلک همت لري خواري کوي، ځکه انسان ترقی نشي کولی، اله به کوي چې تر څو د وقت نه ګټه وانخلي. نو وایي وإذا كانت النفوس كبارا، کله چې نفسونه لوی شي، غټ شي، د علم په لحاظ، دعوت په لحاظ باندې، یا دارنګه د اقتصاد په لحاظ باندې، تعبت فی مرادها الاجسام، دغسې لویوالي ته رسېدل وي، په دې کې د خپل مراد، خپل بدن ستړی کله وي، نو اله رسېږي. وقت نه به ګټه اخلي، ځان به ستړی کې، نو اله به ته څه کې، اوچت نفس تا نه جوړېږي. نو وایي فاصحاب الهمم العالیه، اوچت همتونو والا، والمشاریع، او هغه پروژې الطموحتي، چې هغه یو هیلې لري، یو ارمان لري، یو ارزو لري، یتعبون اجسامهم، اوچت همتونه والا، همدارنګه چې تمه لري، ارزو لري، که شخص وي، که پروژه وي، که ار څوک وي، یتعبون اجسامهم، هغې ځانونه ستړي کوي تر څو چې هغه خپل هدف لاسته راوړي، هغه خپل امید، خپله ارزو لاسته راوړي. ولا تکفیهم الاوقات المطاحه، او نه کافی کیږي الاوقات المطاحه، هغه ممکن وقت چې د دغې خلکو سره دی، اوچت همتونه والا سره، والمشاريع، او هغې خلکو سره چې هغه د خیر کارونه کوي. لتحقیق کل طموحات، چې هر یو ارمان دې څه کې پوره کړي په دغه لږ وقت کې. بعض انسانان دې هغه ډېر اوچت فکر لري، اوچت همت لري، هغې دا وه چې زه باید د دنیا هر ګوټ ته لاړ شم، دعوت وکړم، خو وقت ورسره کم دی، نشي کولی چې هلته لاړ شي. هغه دا غواړي چې ارزه کې د زه خیر خلکو ته ورسوم، وقت ورسره کم دی، نه رسېږي. نو داسې خلک څه کوي؟ دا اوچت همت والا خلک دي، خو ځان ستړی کوي، هغه خپل امیدونو ته ځان رسوي. اتم نمبر څه وایي؟ لكل وقت ما يملأه من العمل، و د هر وقت دپاره یو خپل کار دی چې انسان په هغه وقت کې ترسره کړي، هغه وقت پرې ډک کړي. معنا ور خپله کوي ان لكل وقت واجباته، د هر وقت دپاره خپل کار دی. سهار وقت د پاره خپل کار دی، غرمې د پاره خپل کار دی، مازیګر د پاره خپل کار دی، شپې د پاره خپل کار دی، یا د جمعې خاص ورځې د پاره خپل کار دی. فاذا فعلت في غير وقتها ضاعت، کله چې یو انسان یو کار راواخلي په بل وخت کې وکي، و دې انسان خپل وقت بې ځای کو، خپل وقت بې ځای کو. مثال به داسې راواخلو، یو ماشوم دی، په دې وخت کې د هغه دماغ په آرام دی، حافظه قوي ده، دې وخت کې په کار ده چې هغه ته څه وشي، حفظ وکړی شي، قرآن یاد کړی شي، حدیث یاد کړي، نور نصوص یاد کړي، نور متنونه یاد کړي، دې وخت کې دا ښه اخذ کولی شي. خو که دغه ماشوم څوک دې وخت کې راواخلي او هغه ته نور کتابونه حواله کړي، شرح ورته حواله کړي، نور څه ورته حواله کړي، استنباط ورته حواله کړي چې دا کوه، نو د دې انسان په باره کې څه دی؟ دا وقت ضای کول دي. یا یو انسان دارنګه اتیا نوي سل کالو ته ورسېدو، عمر یې دغسې حد ته ورسېدو، یقینا خبره ده چې حافظه کې کمزوروالی پیدا کیږي. نو په دې وخت کې دا حفظ ډېر نشي کولی، هغه د حفظ درجه کمزوري کیږي. دې وخت کې دا استنباط ښه کولی شي، اخذ ښه کولی شي، مسئلې استخراج ښه کولی شي، دارنګه نور کارونه ښه کولی شي. او یو انسان راپاسیږي اتیا کلن ته وایي چې په دې وخت کې به ته بل کار نه کوې، بس ټول لا حفظ به کوې. نو په دې وخت کې دا د هغې وقت ضای کول دي.
اگر که چې توقت وسره لګ به حفظ هم کوي، لوبه خپل کارونه کوي، ځکه په رکوټوالي کې حفظ دغه حافظه قوي وي زیاته په نسبت د نورو کارونو باندې. څنګه چې عمر زیاتیږي زیاتیږي، نو د حفظ دغه کمزوري کیږي او نور اخص چې دی هغه به زیاتیږي. نو ځکه دلته څه وایي، د هر وقت د پاره خپل کار دی. یا یو انسان دی، د شپه الله هم دې دپاره رالېږلی چې انسان پکې ارام وکړي. د شپې ارام سره انسان ته ډېر زیات فایده رسیږي، ګټه رسیږي، بدن ورسره ډېر زیات ارام وي. که یو انسان دا د شپې خوب پرېږدي، د هغې په ځای باندې ټوله ورځ اوده شي، خو د انسان ته هغسې راحت نه میلاویږي، هغسې فایده نه میلاویږي په کم خوب کې چې هغه د شپې میلاویږي. الله شپه هم دې دپاره رالېږلی. اوس یو انسان وایي زه د شپې کار کوم د ورځې نه کوم، نو شاید داسې وقت ضای کول دي. همدارنګه یو انسان وایي دا د غرمې خوب زه نه کوم، د دې په ځای باندې مغه د شپې خوب کافي دی. نه، که موږ تاسو د غرمې یو ګنټه خوب وکړو، انسان سره وخت وي، انسان د دې په وجه باندې نوره ګټه واخلي، د ماسخوتن کار وکړي، سهار وختي پاسېږي، هغه فایده ترې اخیستلی شي. نو ځکه وایي چې د هر وخت دپاره خپل کارونه دي. فاذا فعلت في غير وقتها ضاعت، چې یو کار په خپل وقت کې ونشي په بل وقت کې وشي، ودې انسان وقت اسې ضایع کړو. نهم نمبر کې سوی، الوقت قطار عابر لا ينتظر احدا. وقت یو داسې مثال لري لکه ریل ګاډی، اور ګاډی چې ورته وایي، قطار اور ګاډی ته. یا عابر هغه شخص ته ویل کیږي چې په لاره تیریدونکی مسافر وي، لکه حدیث کې راځي، کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. دنیا کې داسې ژوند کوي، یا مسافر یا په لاره تیریدونکی. الله نبی موږ ته داسې وایي، دنیا باید موږ داسې وګڼو چې انسان یا مسافر دی. نو مسافر هلته ځان لپاره داسې غاټ آبادي او داسې زیات امیدونه نه لري پردي کلي کې. همدارنګه یو انسان په لاره باندې روان دی، بس صرف هغه خپل هدف ته ځان رسوي. نو عابر المسافر الشخص الذي يمر على الطريق. نو وقت دقس مثال لري لکه اورګاډی چې روان دی، هغه ارزه کې ودرېږي نه، بریک نه نیسي، خپل هدف ته ځان رسوي، خپلې اډې ته ځان رسوي. لا ينتظر احدا، د هیچا انتظار نه کوي، بس روان دی. که ګټه تې اخلي همدنه روان دی، که ګټه تې نه اخلي همدنه روان دی. که پکې ودی همدغه وقت تیریږي، که دارنګې په بندګۍ کې د ځان مصروفه کړلی همدغه وقت دنه تیریږي. فإن لم تركبه فاتك، که دغه ریلګاډي ته ونه خیجي، خپل ځان ونه رسي، نو څه به شي، ریلګاډه به دنه لاړ شي، ته به پاتې شي، نو بیا به انسان پیدا مزل کوي، نو څومره تکلیف کیږي انسان. نو وقت دقسې مثال لري چې اورګاډی دی، ته وخیژه، خپل هدف ته ځان ورسوه، ګټه ترې واخله. ولې که درنه تیر شو، نو بیا به اسې ولاړې، بیا به پسې وروسته روانې، فایده مزل به کې. لسم نمبر کې سوی، تذکر ان اهم قاعده في اداره الوقت، ودا ځان سره یاد وساته، یاد که اهم قاعده څه شی ده د وقت په منظم کولو کې، د وقت په کنټرول کې. هي الانضباط الذاتي، څه ته ویل کیږي؟ انضباط الذاتي، خپل ځان قابو کول. انضباط الذاتي، انضباط غلبه کول په خپلو عاداتو باندې، په خپلو کارونو باندې، په خپل سلوکو باندې، خپل ځان کنټرولول شخصي. النابع من اراده جباره، دغه ځان قابو کول دا اغستل شوی دی، هغه قوي یا اغستل شوی دی څه شي نه، من اراده جباره، یو قوي اراده به ته لري، ځان باله کنټرولی چې هلته به دستا اراده به قوي وي، مضبوطه به وي، نو هله به ته ځان قابو کولی شي. عازمة على الحفاظ على وقتها، أيو كلك إرادة بولاري، عزم بوكي، قصد بوكي، على الحفاظ حفاظتك ول على وقتها دو وقت. متخطية كل العقبات، أو دارنجي شكلا دي قصد مزبوط، دي إرادة دي مزبوطة دا، متخطية كل العقبات التي تعترض طريقها. نوشي بلارك هر يو قسم كندو رازي، العقبة كندو تولكيجي، سخ زي تولكيجي، نتجي كلا باغيبان قدمون اخلي تيريجي باغيبان دي تطب اغا اسانوي. لسم مقصد سده، مقصد داده چه پورك لك ارادة غالي، همت اوچد غالي، زان قابو كول غالي، كلك حزم بولاري، كلك اراده بولاري. په وختونو کې مشکلات راځي، کله ولګ راځي، کله سخت راځي، تند راځي، قسم ما قسم مشکلات راځي، نو هغه سره به مقابله کې دا یو کندو مثال ورکوي، هغه سره به مقابله کې نو الا به تیریږي. یو انسان د غر نه اپله او یا د غر سر تخیږي، نو په لاره کې سر راځي، کندو راځي. نو که یو انسان وای دا کندو راځي زه نه ځم، نو خپل هدف ته نه رسیږي، نو هغه کندو نه به ته تیریږي، په ځان به سخته تیری، نو الا به انسان خپل هدف ته رسیږي.
وګوره دونکو دا منګه تاسو ته هغه اشارات راکړل چې منګه خپل وخت څنګه کنټرول کونو کولای شو چې دغه اشارات نه منګه تاسو استفاده وکوم. ناخره کې سوي والان اجب عن الاسئله جوابنا وکدا سوالونو منګه تدیر تمرین راکې ټول دې سره متعلق دي. نو دوه تمرینه منګه تاسو پکې اغستې او باقي دوه تمرینه چې دي هغه اوس اخلو. تاسو وګورئ دونکو اوس هغه تمرینو ته چې 14 نمبر صفحه ده یو لسم نمبر درس دی. دریم تمرین کې سوي اجب عن الاسئله التاليه باختصار لاندې سوالونو ته مختصر جواب وکه. درس مو واغستو ټیپ نه موریدلې دي ان شاء الله کتاب کې پیدا کو چې په اخره کې لیکل شوی دی. نو اوس به دې جوابونه منګه تاسو آسان کوم. هر ځکه کوونکی کولای شي چې په خپل سوچ باندې په خپل فکر باندې د جواب وکړي. اول سوال کې سوي السؤال الاول يقول صاحب الكتاب ايهما تقدم العمل السهل ام الصعب ولماذا عرض بين يديك اخي الحبيب العمل السهل والعمل الصعب. فالسؤال صاحب الكتاب يقول انت اخي الحبيب اي عمل تقدم ولماذا تقدم. حينما تقدم انت العمل السهل لماذا تقدم، وحينما تقدم انت العمل الصعب لماذا تقدم. تجيب الجواب ماذا؟ انا اقدم العمل الذي اذا كان يهمني ان كان عمل سهل او ان كان عمل صعب، يهمني ويهم اسرتي ويهم المجتمع. فاذا استوى في الاهميه، يعني استوى العمل السهل ام الصعب والصعب، استوى في الاهميه لي ولاسرتي وللمجتمع وللامه الاسلاميه، فاقدم واقوم بالعمل السهل ثم اتوجه الى الصعب. واذا كان الصعب اهم من السهل فاقدم الصعب. لازم جواب مختصر. هر ذكون كي بايت سوي كي دقه سؤال زانت ولكي او جواب ولا راهو بس. السؤال الثاني ايهما تقدم العمل العاجل ام العمل غير العاجل ولماذا. دو كار دي يو عاجل لي بل غير عاجل لي كم يوم محكيكي ولماذا ولمحكيكي. جواب ماذا؟ اقدم العمل العاجل بشرط اذا كان مهما. اغا كار محكي كوما چاغا عاجل وي خو پا دي شاسر چاغا مهم دي. من العمل غير العاجل دا اغا كار محكي كوما چاغا غير عاجل وي. فإذا وجدت العمل غير العاجل كان مهما وضروريا لي وللمجتمع وللأمة فأقدم العمل على العاجل. كلك داس كارو چاغا غير عاجل لي خو مهم دي غطا پا كي زيادة دا ماتا طولاني تا أمتا اغا محكي كوما پا اغا كار باندي چاغا عاجل وي. ثالثا دريم سؤال سوي أيهما تقدم العمل الذي تحبه أم الذي تكرهه ولماذا. فدي دو كارونك كم يوم محكيكي أغا كارت تي خواخ غني أو كأغا كارت تي بد غني ولماذا ولي. طول تقريبا جوابون يو شانت رازي. جواب أقدم العمل الذي ينفعني وينفع المجتمع إن كنت أحبه. أولا أقدم العمل الذي أحبه بشرط إن كان ينفعني وينفع المجتمع. فإن كان العمل الذي أكرهه كان أنفع لي وللمجتمع من العمل الذي أحبه فأقدم العمل الذي أكرهه. كم كار كي جاتوي ماتا تولنتا أقمحكيكم كدوانا برابرو أغا كار سرچ من مينة دا أقمحكيكم ولي جاغا خطر لا سكيغي كدا بل مهمو جاغا كار لقمي سخ دراتا قران دراتا اخو تولن انت فايده پکی زیاته ده بیا اغه مخکی کوم. سؤال الرابع ايهما تقدم العمل الذي تتقنه ام الذي لا تتقنه ولماذا. اغه کار چې خ قوی دی تاسره تتقنه تخ غالب پاغه باندې خده ته ازده ده خ یقینی پاغه باندې ام الذي لا تتقنه اغه کار چې تاسو صحیح یاد نه ده لګ مشکلات پکې لري نو ته به کم یو مخکی کې. الجواب ماذا؟ أقدم العمل الذي أتقنه إن كان مهما، أما العمل الذي أتقنه فكان غير مهما ليس ضروريا فأقدم العمل الذي لا أتقنه فأحاول أيضا أن أتقنه. كأغا كار جاغا زبك دارنج دير متقن ما مات سمياد ندي خ عبور باغا باندي نلرم خطولن تفكي پيدا دانو بيز كوششكم جاغا كار رامخكم أو أغي كسوكما زان تكركما. السؤال الخامس القراءة غير المفيدة تضيع الوقت. وضح هذه العبارة القراءة غير المفيدة
تضيع الوقت وضح ذلك هذا لستل جاغك فايدة نوي ودا وقت زايكي ودا دي عبارة وزاحت لك شانتوكا نعم القراءة غير المفيدة يضيع الوقت مثل القصص العشق والغرام وقصص اللعب واللهو وقراءة ما يكون فيه وصفا لغير الله سبحانه وتعالى يكون فيه وصفا للشخص أو للدنيا أو للمال أو للجماعة وغير ذلك فلا شك في ذلك هذا يضيع الوقت هذا الاستلوكي جاغا هس قسم فيدنوي أسي قسيوي يا دارنگ دا محبت قسيوي يا دا لهو دا لعب قسيوي يا دارنگ دا يوكس صفتون پكيوي دا الله صفت نوي دا الله دا رسول صفت نوي دا اسلام صفت پكي نوي يقيني خبره دا چه پداغي كتابون الاستلوكي أسي وقت زيكا واللي السؤال السادس الزيارات المفاجئة تضيع الوقت وضح ذلك ودا عبارة واضحك هغا ملاقاتون كي چاغا ناسا بيوي كلا كلا رازي دا وقت أم خراب بي الجواب ماذا؟ أكثر ما يضيع الوقت بزيارات الأصدقاء السو أكثر وقت خرابيجي دا قندم القرصر ناس دا ولا ركليك خرابيجي ولا سيما من الفارغين ليس لهم العمل ولا شغل أو خاص كار أغا كسان چاغا شغل نلري كار نلري دي سر وقت دي زياد خرافيجي لماذا؟ لأنهم لا يجدون العمل الشخص الذي لا يجد العمل هو يحب الجلوس معك أغا كس جكار نبايدا كيوتا نشي بايدا كولي زانتا أغا خواقا قاني جي تاسر ناس توكي بل سر ناس توكي أو ستا كار شتده تاسر دو وقت قدر شتده نوش أغا تاسر كينينو يقيني خبره دا جستا وقت سكي زي كييم فإنهم لا يجدون العمل ويحبون الجلوس معك ومع ذلك ومع غيره وبسبب ذلك يضيع وقتك قدق يسر الإنسان وقت سشي قراب شي ومن نمبر سوي الاجتماعات غير المفيدة تضيع الوقت وضح ذلك هغ رجم كدل هغ اجتماعات هغ مجلسنا شفاغك فايدا نشتري دام وقت خراب فايدا دي عبارة وضاحت وكا إذا كانت اجتماعا في أمور الدنيا أو للجماعة أو للدنيا فقط أو لذكر صفة الشخص فيها أو اجتماع بسبب التعصب أو اجتماع لضرر الإسلام وأهل الإسلام فالاشتراك لا شك فيه يضيع الوقت وقد يكون فيه الإثم أيضا لأنك تسمع الغيبة أما الاجتماع إذا كان فيه الخير الدعوة إلى الله إصلاح بين الأمة وغير ذلك فالاشتراك لا شك في ذلك فيه فائدة السؤال الثامن التم نمبر سوي عدم التخطيط يضيع الوقت وضح ذلك يوكار كول بغير نقشينا نقشنا لري بلاننا لري سوچ وفكرنا لري وداد إنسان وقت خرابي إذا خبر السيدة دي عبارة وضاحت وكا عدم التخطيط وعدم كيفية العمل لا شك في ذلك يضيع الوقت مثلا شخصا متحيرا كيف أقوم وهل فيه فائدة في هذا العمل أم لا هل في هذا العمل فائدة للمستقبل أم لا هل فيه فائدة للإسلام أم لا إن لم يكن هذا العمل بالتخطيط لا يفكر في ذاك العمل لا لنفسه ولا للمستقبل ولا للمجتمع فلا يجعل له الخطة فلا شك في ذلك قد يضيع الوقت ممكن قد يبدأ العمل قد يضره أو يضر في مستقبله أو يضر أسرته أو يضر مجتمعه لأنه بدأ مباشرة ولم يكن عنده الخطة ديك سي خبرن دادا هر كار شروكي بعد انسان سوچو كي پلان ولري شرعي طريقن دادا يو كار شروكي مشورة وكا چاچ مشورة وكلا الله رب العالمين ولا كار كي خير وبركتا چي دا انسان بنا ملامتا كيگي دوما مشورة صدا اغا استخارة وكا دا الله سر مشورة وكا دعاء الله نو غرا سوچ او پلان ولرا اغه اهل فن خلکو سره په یو سوچ مشوره وکا اغه نو رسته به سوک اقدام وکا نو اغه کار کې به ستاد پاره سوی یو خیر وی نو هر کار د پاره باید سوی یو پلان وی چې پلان نه وی اغه کار مخکې نزی خو ګورې دونکو دا موږ تاسو سره درېم تمرین چې سوالونه کړی دي خدا د هر چا جواب مختلف باید راوځي هر سړی خپل نظر وړاندې کړي چې په دې وخت کې زما دا مهم دی دا مهم دی رازو سلورم تمرين تسلورم تمرين كسوي التدريب الرابع لخص ما استمعت إليه من موضوع إدارة الوقت
يقول صاحب الكتاب: أنت يا حبيبي سمعت من المسجل فن إدارة الوقت، سمعت هذا الموضوع، وقد وضحنا أيضا بحمد الله وبتوفيقه. فأخي الحبيب، تعال أنت عبر ذاك الموضوع بعبارتك، أذكر خلاصة الموضوع، ماذا استفدت أنت؟ كيف أنظم الوقت؟ ماذا أفعل؟ كيف أستفيد من الوقت؟ أذكر أسباب ضياع الوقت. هذه خلاصة الموضوع. رازي خبور دونكو كتاب ولا سوي كيسات دنيا هم واردن دارنج وزاحت دا درس هم وشو وس رازي بخبل عبارات بان داغي سكو يو خلاصة ذكركو. تعالوا أحبابي، أنا ألخص لكم ذاك الموضوع بعبارة. فالواجب عليك أيضا أخي الحبيب أن تلخص خلاصة الموضوع. ماذا؟ أحبتي، لا شك في ذلك أن الوقت من النعمة العظمى، بقدره الشخص الذي يحترم الوقت يرتقي الإنسان والمجتمع. يعني بقدر الوقت يرتقي الإنسان والمجتمع، وبضياع الوقت يضيع الإنسان والمجتمع. وضياع الوقت ماذا؟ خسارة الدنيا والآخرة. فلهذا يسأل عن العبد يوم القيامة عن الوقت وعن العمر، كما قال صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. السؤال الأول ماذا؟ عن عمره فيما أفناه. أخي المستمع، أخي الشاب، أخي المسلم، كيف قضيت وقتك؟ كيف أفنيت عمرك؟ كيف قضيت عمرك؟ فالله سبحانه وتعالى يسأل عنا عن الوقت. كيف قضيت 40 سنة؟ كيف قضيت 60 سنة؟ كيف قضيت 50 سنة؟ كيف قضيت ليلتك؟ وكيف قضيت نهارك؟ كيف قضيت طفولتك؟ وكيف قضيت مراهقتك؟ وهكذا الشبابية والشيخوخة. فالله سبحانه وتعالى يسأل عني وعنك أخي الحبيب، لأن الوقت هو الحياة. الوقت هو الحياة، فدقائقنا التي تمر بنا دون انتباه هي مجموع أعمارنا في الحياة. فقولي دنكو دو وقت تبوس من نكيجي قيمت بورز بعند الله رب العالمين من نتبوس كي شلاوي وعن عمره فيما أفناه. دو عمر ببارك تبوس كيجي دا عمر تسنگ تيرك هم دارنگ دا وقت زمانگ جنده دا يو يو ملت چپا منگ بان تيريگي دا زمانگ استاسو طول عمر ده دا يو يو ملت دا زمانگ دو عمر نجور شوه ده. وأعظم ما قد يضيع من الإنسان وقته، لأنه إن ضيع وقته بلا فائدة فقد ضيع عمره بلا عودة. كيو إنسان دا يو يوم ملت ختم كي خرابي كي دا إنسان دا خبل عمر تباكي سنغة چه وقت واپس نرازي ام دا قرنگ دا عمر لارو تباكو دا عمر واپس دي إنسان تا نملاويكي. ومن فرط في عمره فقد قتل نفسه. فعلينا، ما الواجب علينا؟ أن نتذكر دائما قول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه. انظر إلى صحابي جليل، عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، ماذا كان يقول في أهمية الوقت؟ كان يقول: ما ندمت على شيء كندامة يوم غربت فيه الشمس انقضى فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. يعني حينما غربت الشمس بالليل أو عند إقبال الليل، فهناك انقضى في أجلي، يعني نقض يوما واحدا من أجلي، وما عملت في ذاك اليوم، فأكثر ما أندم على ذاك اليوم. كما أن الوقت أغلى من الذهب، فعلينا تنظيم الوقت. فكل من يعمل بدون تنظيم الوقت فقد ضيع عمره. الشخص الذي لم يكن عنده الوقت المنظم، ماذا أفعل في الصباح؟ ماذا أفعل في الظهر؟ ماذا أفعل في المساء؟ ماذا أفعل في النهار؟ وماذا أفعل في الليل؟ وماذا أفعل في الصغر؟ وماذا أفعل في الكبر؟ فهذا الشخص هو يضيع الوقت إن لم يكن عنده وقت منظم. تعالوا أحبتي، كيف أنظم الوقت؟ أذكر لكم المثال، أو أذكر لكم قصة في تنظيم الوقت لعلك تستفيد إن شاء الله. مثلا رجل حطاب. حطاب معنى الشخص الذي يقطع الحطب أو الخشب، يقطع الشجرة
أو الخشب وغير ذلك. هذه قصة رجل كان حطابا، ماذا كان يفعل؟ إنه كان يقطع شجرة، إنه ذهب إلى الغابة يقطع شجرة، لكن كيف يقطع؟ إنه كان يقطع بفأس لم يكن حادا، فأس آلة التي تقطع به الشجرة تبرجي يوكسد لرجي ما توي يوني ما توي أغريبي بتبرجي بعني خدش تبرجي وسرده شاغت تيرن ذي، لكن عنده فأس لم يكن حادا، إذن أنه لم يشحذه من قبل، يعني لم يجعله حادا. فمر عليه رجل ثاني فسأله فماذا تفعل أنت؟ قال أنا أقطع الشجرة، إنه مشغول بقطع الشجرة، لكن أخذ أكثر الوقت من الصباح إلى العصر أو إلى الليل، إنه ما يستطيع أن يقطع شجرة واحدة. بسبب ماذا؟ بسبب فأس غير حاد. فقال له الرجل الثاني اذهب إلى الحداد وشحذ فأسك. لاش عنجر تخفل تبرجات تيركا، ولماذا لا تشحذ فأسك ولتبرجان تيركا؟ فإنه يجيب أو أجاب قال وهو مشغول في عمله. قال ألا تراني أني مشغول في عملي؟ تما نقول زخ وزقارني مصر وقت نشتا شلارشم تبرجات تيركم زل جيمة سكم ونكركما نبيع علماء سوي. كان مشغولا بقطع شجرة بفأس لم يكن حادا، فلا شك أن قطعها تأخذ طول الوقت بسبب فأس غير حاد. داش سمر وقت آلي فاغا بس تبرجي باني ونا كركي ديكي خل دير وقت بلاجيجي خل كل دي بزي باني دا لاشي تبرجي تيركي نو كوليشي چي فلق وقت كي سوكي اغا ونام كركي فا أسانا باني كورتم وقت لاشي أرس برابر شي. نو چي كم يو إنسان زان دقس مصروفة كره دي خود وقت تنظیم سره نشته، داغه مثال د دقه سړی سره ورکړی دی، تبرګی وسره دی پس تبرګی دی، سهار نه لګی تر ماښامه پورې یو ونه ایله کټ کوي. نو که دا یو انسان و چې زه خو مصروف یمه کار کې ما لګی یمه کار کوم، نو که د دې په ځای باندې دا لاړ شي تبرګی تیرې کې بېرته راشي، نو دا به په نیمه ورځ کې یا دارنګې په لږ وقت کې ونه هم کټ کړي، د هغې په ځای به دوه کټ کړي، نو وقت نه څونه ګټه واخیستله. نو هغه شخص چې وقت دارنګې منظم نه لري أغي مثال دقة سجلسر وركر ذي. فهكذا من يقول أنا مشغول في عمل ولا وقت لديه لتنظيم وقته فحاله كحال هذا الحطاب، إن جعله الفأس حادا سيساعده على قطع الشجرة بسرعة، وسيساعده أيضا على بذل مجهوده أقلا في قطع الشجرة، وسينتقل إلى شجرة أخرى في أقل الوقت. فهكذا أخي الحبيب تنظيم الوقت يساعدك على إتمام أعمالك. هم دا قرنجي منغو تاسو جكلا وقت منظم كدا منصر كومكي هر يوكار پا أسان طريقة باني سر ترسول الشوم. خوغور دون كدقى يو مختصر واقعامي تذكر كلا دو وقت منظم كول أغا إنسان تسمر قطع رسي دير زيادة. مثال كي مدى تدركو شي يو كس دي أغا ونا كرت كي خوبا داسي تبرغي باني چا أغا پس دي، نو دا په دې باندې ډیر وخت اخلي. که څوک ورته وایي تبرګی تیره که هغه وایي چې زه مصروف یمه کار کومه، نو که دغه مصروفیت پرېږده د دې په ځای باندې لاړ شي تبر تیره کړي او بېرته راشي، نو په لږ وقت کې هغه ونه کټ کولی شي، دمه به م شي، کور ته به م وختي لاړ شي، خپل حاجت به م پوره شي، د یو ونې په ځای باندې به دوه کټ کړي. او که داسې ونه کړي نو دا ټوله ورځې هسې بې ځایه ځي. همدقرنګې هر هغه شخص چې یو کار کوي خو منظم پلان نه لري، د وقت کنټرول منظم سره نشته دی، دا انسان اسې وقت ضایع کوي، د وقت نه ګټه نشي اغېستلی. خو ګورېدونکو دقه د کتاب والا موږ نه غوښتنه وه چې یو واقعه څکه ته ذکر کړه. فأخي الحبيب استفد من الوقت ولا تضيع واترك اسباب ضياع الوقت. راځي خو ګورېدونکو د وقت نه ګټه واخلو، هغه کارونه چې یو انسان د وقت ځای کوي هغه موږ او تاسو سکو پرېږدو. اکثرا زموږ ټولنه چې خرابیږي، یو شخص چې خرابیږي په دې وجه خرابیږي چې هغه انسان مصروفه نه، د وقت نه ګټه نه اخلي. الله رب العالمین د دنیا نظام داسې جوړ کړلی، الله موږ ته خوراک هم داسې م راکولی شي، ډوډۍ هم داسې راکولی شي، پیسې هم راکولی شي، هر څه کولی شي، خو دا موږ یې مصروفه کړي ولې یو؟ ولې که موږ مصروفه نه شو، موږ کار ونه کړو،
نو موږ به کار سي یا به غیبت یا به جګړې وي یا به جنگونه نو هر سړی مصرف کړل څوک په دکان کې څوک په دفتر کې څوک په تدریس کې څوک په شاګردۍ کې په دې خاطر باندې چې دنیا که مصروف خلک شي ټول نو بیا دنیا نظام ښه چلیږي که ټول وزګار شي نو بیا به ټول څه وي غیبت جنگ جګړې دغه حسد کینې دا به پیدا کیږي نو راځئ خو ګوریدونکو ستاسو دپاره هم دغه کورنۍ وظیفه شولله دغه دوه تمرینونه راواخلئ په خپل عبارت باندې حل کړئ او کم ناکم چې یو صفحه موضوع موږ او تاسو جوړه کړو چې خپل وخت څنګه منظم کړو او څنګه ترې ګټه واخلو هر ځای کې چې ایسته د منار خو ګوریدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل لپاره عزتمن خوشحاله کامیاب آباد اوسئ والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.